زکو حضور مبارک په حدیث کې فرمای مصنف ابن ابي شيبه کې دا حدیث موجود دی، په مشکات کې کتاب الرقاق کې دا حدیث موجود دی. نبی علیہ الصلات والسلام صحابی دی عمر ابن میمون اودی رضی الله عنه، هغه مبارک سره فرمای اغتنم خمسا قبل خمس، پنځه شیان غنیمت وګړه مخکې د پنځو شیانو نه. ګوره دا ډیر غنیمت دی چې هغه نور پنځه راشي او درنه وای اخلي، درنه سلب یې کا، درنه وی اسی، درنه ختم یې کا، نو دغه پنځو نه ګوره فایده واخله. اول نمبر حدیث کې نبی علیہ السلام څه فرمایلی، زندگی حیاتک قبل موتک. نبی علیہ السلام فرمای خپل ژوند غنیمت وګړه مخ کې د مرګ نه، که مرګ خو در باندې پنج خخ کړي او راټینګ کړي او دغه زندگی استانه په هر موړ کې اوچت کړه او وای خښتا، بیا به اخرت کې اومغه آیات دی د قران کریم چې خدای پاکا دومره په دنیا ته ولګ چې یو ځل سبحان الله وایم او بیا راشم زکا چې نن ما په اخرت کې د سبحان الله اجر پستر کو باندې ولي د چې څومره لوی دی. رب ورته فرمای څوک راغلی دی بیا نه دی تلی، زکه حضور مبارک فرمای غنیمت یو غړم. صحت کا قبل مرضک، نبی علیہ السلام فرمای صحت غنیمت وګړه مخکې د بیمارینا، که بیماری در کې پنځه خې کړې د کټ بشي بیا به د عبادت توفیق درته ملاوند شي. نبی علیہ السلام فرمای فراغت مخکې د شغل لا چې معنی فارغی، فارغی فراغت غنیمت وګړه چې عبادت پکې وګړه مخکې د دین چې په دنیا کې مشغول شي بیا به د جمع او د منځ توفیق هم نار ته ملاوږي. او دا کوم چې زما استاد د موضوع ټاپک لري ام پکې شتا، نبی علیہ السلام فرمایي چې وشبابک قبل حرمک، نبی علیہ السلام فرمایي ځواني دا غنیمت وګړه مخکې د بوډاتوب نه. پیغمبر علیہ السلام فرمایي دا بلاړه شیرنه، دا با ختم شیرنه، بیا با ارمان کړي چې کاش چې ما دوه رکعت مونږ کړای وي، شپې ما تهجد کړي وي، قران تلاوت ما کړای وي، صدقه او خیرات ما کړای وي، دا کوم شیان چې نن در سره موجود دي. نبی علیہ السلام فرمایي دا غنیمت وګړي دی وجنا که صحابه په زندګۍ باندې تاسو نظر واچوي، قسم دې زما استانه خيستا، زما استانه ځوانان صحابه کرام ټول زندگی د الله په عبادت کې تیر کړي.